أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم گرانو کتن کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیو زل بیا خپلو گرانو کتن کو تا ہر کلے و یوم عزت سو ډیر ډیر مننه کوم ستا سمو دغه پروگراماتو تا خی طریقے سره توجه وکړئ او دغه پروګراماتو نه خروغه فائدہ حاصله کړئ گرانو کتونکو میزر بیا عقاید امامی علیہ السلام کا تاسو په خدمت کې حاضر شوی یو تیر شوی پروګرام کې مخبل ګران کار په حجت الاسلام والمسلمین ډاکټر حسن مشتبه سره د قیامت بحثونه څنګه کې مو د مارګ باره کې خبرې ترې وکړي چې مارګ حقیقت څه شی دی او مارګ روح به مونږ څوک اخلي دې باندې خبرې ترې کړې وي غواړو دې پروګرام کې وړاندې تیر شو عالمي برزخ په باره کې خبرې ترې وکړو رسو ګرانو کتونکو څنګه مو خروغه فائدہ حاصله کړو ڈاکٹر صاحب تاسو ته سلام عرض کوم خوش آمدید وایم ډیره مننه جی وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب که څنګه تیر شوي پروګراماتو کې تاسو ډیرې ښې طریقې سره مو ګرانو کتونکو ته د قیامت مختلف کوم بحثونه وه تاسو مو ګرانو کتونکو ته ښې طریقې سره بیان کړلو غواړو دې پروګرام کې تاسو مو ګرانو کتونکو ته د عالمي برزخ په باره کې ووایئ چې عالمي برزخ څه شی دی او خود عالمي برزخ لغوي او اصطلاحي څه معنی دی جی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين ز تاسو ته خپلو ګرانو کتونکو ته سلام عرض کوم وعلیکم السلام مو تیر شه پروګرام کې یا نور پروګراماتو کې څنګه مخ کې وو مارک په باره کې روح په باره کې خبرې اترې خپلو ګرانو کتونکو خدمت کې عرض کې قیامت په باره کې بالکل څه انسان به څه شان سره قیامت کې غنه حساب و کتاب اخیستی شي مرګ څه شي ته اندې شان سره روح څه شي ته دې په باره کې مو خبرې اترې وکړي انشاءالله مو ګرانو کتونکو به ورنه ګټه اخیستې وي انشاءالله نن کوم سوال تاسو فرمایل دا یو مهم سوال دی اکثر کسان مسلمانان دغه نمه زیاته واوري څه د برزخ علم مو په کار دی وګورم څه عالمي برزخ څه شي ته وایي عالم برزخ دی څه شی بالکل آیا یو بلګا علم دی آخرت علم نه علاوه او دنیا نه علاوه یو درېیم شی دی یا نه حقیقت څه دی که چیرې مو لغت ته رجوع وکوم لغت کې عالمي برزخ کومه معنی ذکر شوی دی غه ډیرې واضحې طریقې سره بیان شوی دی رغیب اصفهانی المفردات کې د برزخ کوم ټکی دی لفظ دی غلاندې دیشان سره ذکر کوي څه البرزخ الحاجز والحد بین شیئین برزخ
هغه بډر دی مرز او حد او فاصله دی دوو شیانو منځ کې. مثلا مسجد دی، امام بڑا دی، څغه کې کومه پرده لګېږي ښځو او سړیو دپاره، و منځ کې کومه پرده فاصله دی هغه ته هم برزخ نویل شي. یا یو دیوار دی څغه دوو کورونو منځ کې فاصله دی، یا دوو نهرونو منځ کې دوو دریابونو منځ کې کومه فاصله دی هغه ته هم برزخ نه ویل شوی. اما اصطلاح کې برزخ څه شی ته یي؟ اسلام کې برزخ هغه ځای ته یي څغه فاصله دی دنیا او قیامت منځ کې، دنیا او آخرت منځ کې. بالکل، څه دی؟ یو داسې ځای دی څه دغه ځای کې انسان پاتې کېږي، نه دنیا ته واپس راتلی شي نه قیامت ته تلی شي څه څوره پورې خدا متعالی امر نوي شوی. بالکل، دغه ځای کې به وروي څه څوره پورې خدا متعالی اجازت سره د قیامت ورځې اعلان وشي، اسرافیل علیه السلام کومه فرشته د څخه د دې دپاره مقرره شوي د هغه په ذریعه سره. جی بالکل. پس برزخ هغه یو ځای ته یي څه هغه د دنیا او آخرت منځ کې فاصله دی، څه ځای کې انسانان چاهې مؤمنان دي چاهې کافران دي در ټول ځای کې اوره منتظر وي. البته سوال او جواب کېږي، څه دي په باره کې خبرې کوم، سوال او جواب ورسره کېږي. یو ځان ته یو مووییون څه علم دی، څه علم کې انسان ته د دغه دنیا کوم اعمال دي غو اعمالو کومه نتیجه دی هغه ځای کې حس کوي تر قیامت ورځې پورې. بالکل، ولی کله قیامت ورځ شي نو هغه ځای کې به ټول هر څه به انسان ته برملا شي. پس برزخ د دوو شیانو منځ کې کومه فاصله دی وته یي. اما برزخ که چیرې مو وګورم د قرآن مجید کوم اصطلاح دی هغه کې هم د برزخ زیات ذکر راغلی دی. جی بالکل. او کلا که چیرې مو وګورم د برزخ کوم علم دی دی باندې مو عقل په ذریعه سره کم پوهیږو. کوم برزخ علم دی عقل په ذریعه سره د موخه نشون درکوي. بالکل، بلکې ضرورت چې مو آیتونو ته روایتونو ته احادیث شریف ته څه شی وکړو رجوع وکړو. بالکل، او اختیم که به مو ته د زړه تسلی میلاو شي چې یو علم شته دی یو ځای شته دی څهغه ته دی یی برزخ. بالکل، قرآن مجید که خدای متعال مؤمنون صورت که ارشاد فرمی سلام نمبر آیات اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا انها کلمه هو قائلها و من ورائهم برزخ الى یوم یبعثون. جی، دیشان سره دی ای که ارشاد فرمید چه لعلی امید لرم زد چه عمل صالحا فی ما ترکتو چه چه ما پرگده ولی دی زغ پا بری که بخ عمل پا زیبانده را اوڑم کلا خدای متعالی چه نه هرگز اینها کلمتون هو قائلها دی و دست خبره چه دغه کس دیه ای دیشانسه ای خو ایچه کل دیشانسه را نکیگی. بلکل، و من ورائهم برزخون الى یوم یبعثون سه دغو کسانو ورستا بیا برزخ دی تر ورزی به سد پر الى یوم اغی ورزی پر سی یبعثون سه ورزی به دست شکی دوباره روجتی گی و پس اولی بشی. دغی ای که خدای متعالی چه دغا کس کل مرشی انسان غه دغه امید لري څه زه کیدی شي بیا واپس لاړ شم و ښه کارونه په ځای باندې راوړم. بالکل،
خدای متعالی سنا ایت کلاده ای و دس خبر صدا کیده نشی نشی و من ورائهم برزخون چون که دیو چرتا برزخ زندگی دی اغا برزخ زندگی معنی دی ده انسان دنیا و قیامت منز که بلکل سه انسان نپرگه دی دنیا تا واپس راشی نپرگه دی چه قیامت وریزی تا ورسیگی چون قیامت وریزی که طول عرض حشر و نشر کیگی ده سنه چه نمبر سرا انسان کلمر چی که قیامت شروع شی بلکه قیامت وریزی ده طول و کسان و پیوه وریزی حساب کتاب حساب و طول و موجودات و حساب کتاب کیگی پس کچیری مو روایتون رو تا وکسوم و دی آیتون و تفسیرون رو تا وکسوم نو مو تیقین حسیلی گید سی و علم شتا چقا علم برزخ دی انسانان با غزه که موجود بی تر ریزه قیامت پوری کل سا ریزه قیامت شی نو داغا علم برزخ چو کم منه دی کم رو کورت دی دا با ختم شی خدا بعد با بیا حساب و کتاب دا بعد با همیشه دا پر جنت یا جهنم بی بلکل لکه صاحب تاسو ډیر مننه کوم یو د مخلو ګرانو کتونکو سره بیا راځو خپل پروګرام ته ان شاء الله ګرانو کتونکو وړه وړه د مخلو د امید په تاسو په خدمت کې بیا حاضر کیږو الهي اذقني طمع عفوك يوم لا بنون ولا مال هنالك ينفع بنون ولا گرانو کتونکو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یو جی ډاکټر صاحب تاسو څنګه ډېرې ښه طریقې سره مو ګرانو کتونکو ته د عالم برزخ تعریف وکړل او غواړم کوم غوا تاسو بیان کړلو تاسو اشاره وکړل مو ګرانو کتونکو تاسو دوم ویلو چې عالم برزخ څه کوم دی غمو عقل سره عقل دلیلونو سره نه پویګو بلکې قران او روایتونو سره په کار دی پوه شو نه دې شي باندې مو ګرانو کتونکو تاسو لږ وضاحت ورکړي چې مو ګرانو کتونکو پوه شي جی برزخ کوم زندگی دی البته دی باندې مو دو راحت پوری برزخ باندې دو راحت پوری پوی گونسه انسان ذهن که دغه سوال رزی سه خدای متعال قیامت ورزی په باره که قرآن مجید که ویلی دیست قیامت ورزی پوری په ده انسانه او را منتظر است قیامت ورشی غیر ورزی به حساب و کتاب کی گی بلکل انسان که لمر شی ده انسان به گونزه که پتی کی گی انسان ذهن که ده سوال رزی بلکل پس انسان ذهنم در معنی چه خدای متعال یو ذه دی انسان ده پرا فراهم کرده دی چه غزه که بغا وسیعی گی غده بعد بغا بیا قیامت وریزه طول و علام مون و مخ که به مشهور که گی جی. بهترین دلیل موسره برزخ پانده غا آیتون دی روایتون دی چه کم روح پا باره که مو بس کول غا هم غا که کم آیتون مو ذکر کو غا هم دلیل که دیشی برزخ مانده و خود دغه آیات آیه لکه ما ذکر که مومنون سورت والا سلام آیات اندیشان سر سوره رحمان که هم آیشتا و بین هما برزخون لا یبغیان بلکل سه برزخ معنی یعنی فاصله مرز حد معنی رکاورد و بین هما برزخون اندیشان سرم به من ورائه هم برزخون جی خود سر تا چه شده؟ برزخ برزخ دی چه دی برزخ زندگی پا باری که مو سره در زیاده حدیثون موجود دی روایتون او آیتون هم دی پا باری که زیاد شده دی مو سره جی خب اصل کم خبره دی قده دی چه برزخ کل انسان مرد چی انسان سره چه کیگی بلکل در خبر انسان زین تره چی جی غاده دی سه انسان کله مړ شي مو سره روایتون زیاد شتا سه دغه انسان سره به حساب کتاب نکی که خو سوالونه به ورنه کیږي به کوم تلقین دی علی و مړی کله انسان مړ شي اری و میت سره هغه تلقین ورته جی ویلی شي ویلی شي چې مستحب دی تلقین ویلی شي بلکل هغه کې مثلا د خدای اقرار نبوت قیامت امامت ولایت جی بالکل و غیره دغه اقرار ورته است د سوی یکتانه ملکان مقربان اذا جاء کل جی بالکل ملکان المقربان بیا ورته د سوی کلا تا تدوی ملکی راشی نکیر و منکر یا اذا جاء ملکان مقربان نو تا نه پخ کنه کلا پختنه وکین نو تا ورته بیا ته سوی ات
خدای می یود شریک نلری محمد بن نبی دی صلی الله علیه و آله و سلام تا اریو مذهب خپل مذهب مطابق غته تلقینات کی بالکل نو دغه دلیل دی باندې سه انسان کلمت شي احادیثو کی متدامی لویږي څه برزخ اونده انسان اونده خپل قبر دی د قبر دی انسان څه شي دی برزخ دی برزخ دی انسان کلمت شي بس دغه برزخ زندگی شروع شوله چا د پره دغه قبر عذاب دی تیاره دی بالکل چا د پره دغه قبر رڼا دی او غزه کی بس شي وی خوشحال وی آرام و سکون دی کومه ویره و زړه کی کله قبر ته کوشي نو غبه دغه هیڅ کاش دی نظر زمړ شوی وی د عالم تازه رغلی وی خو هغه کسان څنګه مشکل لري عذاب کی مبتلا شي وایڅ افسوس مو دغه کرونه نه کړی غبه حتی دغه خواهش وکي فرشتونه سموت دوباره مهلت را کوت سموخه کرونه وکو خدای متعال ورته هیڅ کلا هرگز دغه مهلت تاسو بیا نمیلویگی چون که واسه تاسو برزخ زندگی کو برزخ زندگی نه و پس انسان نشید لیل که ما مخی پروگرام که یلوز انسان روح خستل دوه کسمه روح خستل دی خدای متعال انسان روح خلی یو خوب تیم که خلی سه خدای متعال و پس در روح بیا دی جسم تا منتقل که بلکل یو انسان روح خلی سه کلی قضا راشی قضای رو رسیگی مرگی رو رسیگی عجلی روا رسیگی غنه روح واخلی در روح و پس بیا جسم تا نرسی در برزخ تا منتقل کیگی قبر تا منتقل کیگی خب قبر که اولش می انسان سوالو جواب کیگی نکیر و منکر رسی اگه انسان سغا خی انسان دیگه تا خی شکل که رسی و اگه انسان سغا بعد انسان دیگه تا غضب شکل که رسی جی بلکل دار شکل که رسی ورده دار شکل که رسی یا کن سوالونه که یه هم ورسد نه سختی سر سوالونه که و اگه کس غمومین انسان دی ادخلوها به سلامین آمینین و تیز سلامون علیکم سلام ورده که و اگه امن سر جنت تشکی که جی نباسی بلکل نو دی بانده کم موسر کتابون لیکلی شویدی مرحوم صدوق شیخ مفید علیه رحمت یو طولو دی بانده تاکید کرده ایس انسان کلمت شیخ سر سوالو جواب کیگی شیخ مفید علیه رحمه خپل کتاب تصحیح و اعتقادات الامامیه که دیشان سر ایس جاعت الاثار و صحیح عن النبی صلی الله علیه و آله و سلام پیغمبر اکرم نموسر صحیح حدیثون را غلی دیس ان الملائکت تنزلو علی المقبورین فتسألهم عن هدیانهم سه ملائکه آقا کسان سه غمره شی غومن نزلیگی و تسألو فتسألو هم عن ادیانهم ده غو دین پا باری که غونه سشه که پختنی بکنی که ایس تاسو کمیو دین و تاسو چشی بانده عقیده لرالا اندیشان سر خواجه نصیر دین توسی هم ییس و عذاب القبر واقعان لیمکانهی و تواتر سامه به وقوعهی سه ده قبر عذاب واقعی کیگی او ممکن هم ده او دی بانده مو سرا متواتر حدیثونا موجود دی جی. پس به هر حال انسان کلمت شی ده انسان مرگ بعد برزخ زندگی شروع کیگی برزخ با نیکون دلیل نیموس آیتون دی روایتون دی یو مسلمان سقا قرآن بانده اکیده لری خدمن خام خواه برزخ بانده ایمان اکیده لری بلکل. او کل انسان مرشی انسان سوالو جواب کیگی کی البته ده انسان اصلو اصل حساب و کتاب غا کمی ورزی قیامت رزی دکتر سیب زده تاسو دیر امانه نکنی و وڑا ویده مخلو گرانو کتون کسا بیار سوخ پل پروگرام تا انشالله گرانو کتون کو مسراو سی وی وڑی دامی دا بعد گرانو کتون کو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یم جی ډاکټر صاحب تاسو ډیر خروغ بیان وکړل زه پوښتنه دغه وکړم چې خود قرآنی مجید کې قیامت څه کومې نامې ذکر شوې دي څنګه طریقې سره ذکر شوې دي جی مو کوم بس و زد بس کوم سیر و طریقه و بلوخ گران کتون که خدمت که عرض وکم مو بس
دنیا کې کوم عقیده واګه په باره کې مو عرض وکړه. بالکل توحید نه شروع شو، بیا نبوت په باره کې بحث وکړه، بیا امامت، بیا قیامت په باره کې بحث شروع کړه. قیامت څه شان سره دی، څه دلیلونه دي غما دی، دې په باره کې بحث وکړه. بیا انسان مړ شي، مرګ څه شی دی؟ بالکل. خب روح څه شی دی؟ څه شان سره به انسان قیامت ورځې انسان حساب و کتاب کیږي؟ دغزې پورې مو بحث وکړو. برزخ ځي خبرې وکړي. بالکل. اوس کې کسم قرآن مجید کې د دغه قیامت ورځې څه شان سره نمې ذکر دی. مو قرآن مجید کې که وکسون زنه بزرگانو فرمایلی دي، څه قرآن مجید کې د قیامت ورځې شل سالور یا شل شپیک نمی ذکر شویدی و کم از کم سالور صفتونه ورپا ذکر شوید. خو کچی ریمو قرآن مجید که غور و فکر وکم، نو دین زیاد نمی و نمونه هموز تا ملویگی ده قیامت ورد. بلکل. و که دیش صفتونه مو تا زیاد ملوشی. دغزه که زه کم مهمترین صفتونه دی و تا اشاره کم. یو دغه صفاتونه چې غا ذکر غلی دی، دغه نامې ذکر غلی دی، قیامت ورځې مراد دغه نه غا دی یوم الحساب، د حساب ورځه، د حساب و کتاب ورځه. څه دا غفیر صورت کې راغلی دی، څه غزه کې څه غفیر صورت شلوم آیات کې وقال موسى إني عثت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. جي. سه حضرت موسى عليه السلام ویلو چه زپانه اوڑم خپل ربتا و تاسو ربتا آری و متكبر انسانا چه غا لا يؤمن بيوم الحساب، چه غا قیامت ورزی بانه حساب ورزی بانه ایمان نلری. جی بلکل. بل نما چه غا قیامت ورزی ده پراویر کرده شوی سدامو پینزه وقتن منزه که همه تلاوت کن، چو ورده تلاوت کن؟ غا مالکی یوم الدین. یوم الدین چه غا سور حمد که رغلی ده ده دین ورز، یوم الدین، مالکی یوم الدین، چه ده جزا ورز ورده ویلی شویده، جزا انسان ته ملویږي یوم الدین. بالکل. مالکی یوم الدین، هغه خدای څه غا د جزا ورځې مالک دی. بل نما څه غا ذکر شوی دی قرآن مجید کې قیامت پره یوم الجمع دی، څه دا تغبن صورت کې راغلی دی، تغبن صورت انم آیت و ذکیت څه یوم یجمعکم لیوم الجمع. صحیح. ذلک یوم التغابن. و بل نمت سمغم دی ایه که رغلیه دی یومو تغابون ورتویلی شوید. یوم الجمع یعنی دقیقی ورزی بر طول کسان چشه کهگی؟ جمع کهگی. بل نمت سقا قرآن مجید که قیامت ورزی دی پر رغلیه دی غی یوم الفصل دی. جی. دی فصل ورز، دی فیصله ورز. یعنی غی ورزی که به خه کسان بعد و کسانو نبه کاملا جدا شی. طول به وگوری چه واکن ده بعد بوده خو که دیشی مثلا یو کس مو در خ گرنو و غیبر زیغا بعد و کسانو سبکی مشهور شی، که دیشی مثلا یو کس و امو در بعد گرنل و چونکه غیصاب و کتاب خدای و تعال سره دی. جی بلکل. نو خدای و تعال که دیشی غا خو کسانو سبکی و داری. نو قیامت ورزده فیصله ورزده دیصاب و کتاب ورزده سخه با بعدون چشی شی جدا باشی. څه دغزی که سوره نبأ کی نبأ سورت کی ولسم آیت کی خدای متعالی این یوم الفصل کان میقاتا، څه د کوم فیصله ولا ورځ د کان میقاتا قبل رسی. بل نما څه قرآن مجید کی قیامت پر استعمال شوی یوم الخلود. جی. د خلود ورځ، څه د قاب سورت کی ذکر شوی دی ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. يوم الخلود شنی یغه ورځ سه غه همیشه ده پره دی، یعنی بیا غه غی ورځ ده بعد انسان یا جنتی دی یا چه دی دوزخی دی. بالکل. بل نما څه قرآن مجید که قیامت پره غلی دی یوم الموعود، صدا بروج صورت که
دویم آیات تی و یومیل موعود او قسموی ده موعود ورزی باندی یعنی آخی ورزی سغی ورزی باندی پر طول کسان و پس رسی رسی جی بله نماد سقه قرآن مجید که ذکر شوی قیامت پرا یوم الحسرت ده حسرت ورزی جی بلکل چون که دغی ورزی با آقا کسان سقه گناهکار دی گو با حسرت خوری گو با حسرت خوری افسوس بکی بلکل سده مریم صورت که ذکر شوی دی یو کم سلویختم آید بله نماد سقه قرآن مجید که ذکر شوی یوم تناد یوم تناد یعنی آقا ورزی سقه ورزی با خلق آوازونه که فریادونه بکی آوازونه با کی سکه چوک بی ماتخه عمال را کی بلکل یعنی ماسا چوک مدد وکی ماسا چوک مدد وکی بل چه داغا ده غفیر صورت و درشم آیت که را قلی دی چه غزه کی چه ویا قومی این اخاف و علیکم یوم تناد ام دیشن سر یوم طلاق را قلی دی ملقات وریز نم قرآن مجید که ذکر شوی دی یوم الازفه یوم الوعید یوم الحق ده حق وریز وعید یعنی ده عذاب ریز یوم البس ده اوچتی دو ریز یا ادار الاخره اتامت الکبرا ورطویل شوید جی. یو غط مصیبت یو غط مصیبت رتون کدی یعنی قیامت ریز المیعاد هم ورطویل شوید سه تامت الکبرا ده نزیعات صورت که فیضا جا اتی تامت الکبرا سه چلورم درشم آیات تی چلور درشم آیاتی اندیشن سر میعاد هم ذکر شوی چه آل امران انم آیاتی الیوم الاخیر هم هم ورطویلی شویدی چه داد بقری صورت هتم آیاتی یا و یوم تبل سرائر جی بلکل یعنی اقا وریز سه غیوری زی با اسرار سرائر ده سر جمع ده صحیح رزونه بچه شیشی سرگان بشی خلقی پشان بشی خلقی واکسی نو در قیامت مهم نمی و صفتونه و سه اره ایو نمه ایو خاص طرف تا اشاره که ایو خاص جی. مفهوم معنی طرف تا اشاره, اشاره که چه دیب وضاحت ببیا انشالله ذکر کن انشالله رسی بزر تاسو درامان نکن وقت مصر پیتا و رسیدلو انشالله سنگی که تاسو ذکر وکر رتلنی پروگرام که مومی بانده خبری تری کن تاسو ډیر مننه کوم او ډیر ډیر شکریا ده کوم سره ډیر ښه طریقې سره خواږو الفاظ سره موږ غرنو کتونکو ته خرو خوږ بیان وکړل ان شاء الله موږ غرنو کتونکو ورنه خرو غفیده اخستی ان شاء الله غرنو کتونکو دغه پروگرام اوس موږ پیدا ورسیدو راتلونی پروگرام پورې زتا سو ټول خدای باندې سپارم الله په امان ربنا فاغفر لنا